د مینا ټي وي چینل درنو لیدونکو سلامونه، وخت مو په خیر. په مکړی دینن خبری ټولګه ته پنشیر کې د جګړې راپورونه پنشیر ته د ملا برادر او ملا یعقوب تلو خبر ورکړ شوی. له شمالي ولایت پنشیر څخه د وروستۍ اونۍ په دوام یو ځل بیا د طالبانو او پنشیر مقاومت ډلې ترمنځ د جګړو ضد و نقیص راپورونه ورکړ شوي. د پنشیر مقاومت ډلې او ځینې خبری سرچینو یې ویلي چې په پرونۍ جګړو کې شاوخوا شل طالبان وژل شوي او یوازې دومره جسدونه سویلي ولایتونو ته لیږدول شوي دي. ځینې سرچینو په دې خبره کې د استول شوو جسدونو ځای کندهار او ځینو هلمند ولایت ښودلی. طالبانو یو مخ په پنشیر کې د خپلو مخالفو جنګیالیو موجودیت او همغلته د جګړو او سیمو سقوط ادعاوې رد کړي، خو د احمد مسعود په مشرۍ د پنشیر د طالب ضد مقاومت وسلوالې ډلې په دې اړه خپلو ادعاو ته دوام ورکړی. په ورته وخت کې ځینو رسنیو پنشیر ته د طالبانو د رئیس الوزرا لومړي مرستیال ملا عبدالغني برادر آخون او د طالبانو د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد د ګډ سفر خبر ورکړی. ویل شوي چې دغه دوه طالب مشران د خپلو جنګیالیو د مورال ارزولو او لوړولو په هدف ورغلي دي. د طالبانو ویاندویانو دا خبر نه تاییدوي او نه یې رد کړی دی. پر هیواد د طالبانو تر ولکې وروسته نږدې 1 میلیون کسانو دندې له لاسه ورکړي دي. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړې ادارې یا سیګار د ملګرو ملتونو ارزونې خپرې کړې او ویلي دي چې پر افغانستان د طالبانو له واکمنېدو وروسته په دغه هیواد کې 900,000 کارګر خپل کارونه له لاسه ورکړي دي. سیګار دوشنبه د غوی پر 19مه ویلي چې یوازې د 2020 کال په دریمه روبه کې له 15,000 زیات افغانانو خپل کارونه له لاسه ورکړي. د خپرو شوو شمیرو له مخې وړاندوینه کیږي چې دا شمیرې به د 2020 تر نیمایي پورې د 900,000 او 900,000 تر منځ وي. سیګار ویلي چې تر ډیره کارګرې میرمنې اغیزمنې شوي. د جمهوریت له پرځېدو وروسته بیکاري زیاته شوې او بېوزلي د هیواد په ګوټ ګوټ کې د میلیونونو کسانو ژوند ګواښي. شهباز شریف وایي عمران خان د سیاست پر ځای د سیسو ته مخه کړې. د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف په ایبټ آباد کې د ګوښه شوي لومړي وزیر عمران خان تر څرګندېدو وروسته ویلي چې هغه د پاکستان پر ضد دسیسه پیل کړې او باید قانوني چلند ورسره وشي. شهباز شریف ویلي عمران خان د سیاست پر ځای دسیسو جوړولو ته مخه کړې او په وینا یې چې هغه غواړي ټول پاکستان له خپل سرتنبګۍ قربان کړي. عمران خان پرون په ایبټ آباد کې یوې لویې غونډې ته د وینا پر مهال پر حکومت توندې نیوکې وکړې او خلک یې پر خلاف پاسونونو ته وهڅول. هغه خپلو پلویانو ته وویل چې خدای به ترې پوښتنه کوي چې د یو تپل شوي حکومت پر خلاف مو څه وکړل. د زیاته کړه چې اوس شرایطو کې بې پلوه پاتې کیدل د ځناور خاصیت دی او له انسانانو سره نه ښایي چې بې پرې پاتې شي. د پاکستان د لومړي وزیر دفتر ویلي چې عمران خان د ایبټ آباد په جلسه کې اساسي قانون او ملي ادارې ننګولي دي چې له همدې کبله باید ورسره قانوني چلند وشي. د لومړي وزیر دفتر ویلي د عمران خان لومړۍ دسیسه دا وه چې د پاکستان اقتصاد پر سین لاهو کړي او نوې دسیسه یې دا ده چې په دغه هیواد کې د کورنۍ جګړې اور بل کړي. سرچینې زیاته کړې چې لومړۍ دسیسه یې شنډه کړې او ډېر ژر به دویمه دسیسه هم شنډه کړي. ملاله یوسفزی وایي طالبان غواړي افغان ښځې او نجونې له عامه ژونده لرې کړي. د نوبل جایزې ګټونکي او د پاکستان د پوهنې فعاله ملاله یوسفزی وایي طالبان غواړي په افغانستان کې د عامه ژوند له ټولو برخو څخه نجونې او ښځې له منځه یوسي. یوسفزی د دوشنبې په ورځ د مې په 9مه ټویټ وکړ. تاریخ ښودلی چې افغانان به هیڅکله د چا فشار ته تسلیم نشي. هغې د طالبانو نوی حکومت افراطیت ته راستنېدل وبلل او زیاته یې کړه چې دوی انجونې او ښځې له ښوونځیو او کار نه لرې ساتلي او اوس غواړي چې ښځې خپل مخونه پټ کړي. یوسفزی ویلي دي چې طالبان به خپلو محدودیتونو ته دوام ورکړي او له همدې امله باید د افغانستان د ښځو تر څنګ ودرېږي. نوموړي پر اسلامي هیوادونو هم غږ وکړ چې د افغانستان د نجونو او ښځو تر څنګ ودرېږي. یوسفزی ټینګار وکړ چې افغان میرمنې په دې شرایطو کې هم سړکونو ته راوځي او د خپلو بشري حقونو او کرامت لپاره مبارزه کوي. پوتین وایي لویدیځ په خاوره برید ته چمتووالی نیسي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین ویلي چې د اوکراین په ختیځ دونباس سیمه کې یې ځواکونه د خپلې مورنۍ خاورې د ازادۍ لپاره جګړه کوي. پوتین پر لویدیځوالو تور پورې کړ چې پر خاوره یې برید ته چمتووالی نیسي. هغه دغه راز ناټو سازمان هم روسیې ته ستر ګواښ بللی. پوتین دا څرګندونې نن په مسکو کې پوځي
پریټ یا جشن ته په وینا کې کړی دی. روسان د مینه هم په دویمه نړیواله جګړه کې پر آلمان د روسیې د برید ورځې په توګه نمانځي او په دې ورځ لوی پوځي جشن هم جوړوي. پوتین په نننۍ وینا کې وویل چې دولت به د هغو کورنیو د ساتنې لپاره هر کار وکړي چې د اوکراین د جګړې له کبله د ویر په ټغر ناستې دي. هغه خپله وینا په څلور لارې کې له خپلو پوځیانو ته د چکچکو په وهلو، د توپونو په ډزونو او د روسیې د ملي سرود په غږولو پای ته ورسوله. مقاومت جبهه بغلان کې د ویش طالبانو وژلو ادعا کوي خو طالبان یې نه مني. د مقاومت ملي جبهه ادعا کوي چې د بغلان په ځینو سیمو کې له طالبانو سره درنې نښتې کړي او ویش تنه یې وژلي خو طالبان یې نه مني. د طالبانو او مقاومت ملي جبهې ترمنځ د جګړو دوام راپورونه ورکړ شوي. د مقاومت ملي جبهه وایي تیرو څلوېښت ساعتو کې د بغلان په پل حصار، خیردره او د اندراب په جردره کې له طالبانو سره درنې نښتې کړي. هغه ادعا چې طالبان یې ردوي. د مقاومت ملي جبهې ویان صبغت الله احمدي نن په خپل ټویټر پاڼه کې ادعا کړې چې په دې نښتو کې یې د طالبانو د سرې قطعې، بدري او ځانمرګو بریدګرو له ډلې ویشت تنه وژلي او اووه نورې ټپیان کړي دي. خو طالب ویان ذبیح‌الله مجاهد نن دوشنبه ازادۍ راډیو ته وویل په دې سیمو کې د دوی یو تن هم نه دی وژل شوی. هغه وویل د تلفاتو اړوند له اختر وروسته چې کومه څېړنه ما کړي او څومره معلومات ما راټول کړي هلته یو تن هم نه دی تلف شوی، نه تلفات ډیر شوي او نه هم پیښ شوي. هره ورځ 1400 کسان په ویزو ایران ته ځي. په هرات کې د طالبانو د بهرنیو اړیکو دفتر وایي چې په دغه ولایت کې د ایران قونسلګرۍ د ورځې زرو کسانو ته ویزې ورکوي. یا دفتر دوشنبه د غویي پر نولسمه ویلي چې هره ورځ 1400 کسان ایران ته سفر کوي. طالبان وایي چې هره ورځ له زرو ډیر کسان له ایران څخه افغانستان ته راستنیږي. دمګړۍ د هرات د اسلام کلا بندر وضعیت عادي دی او د خلکو پر مخ د تګ راتګ لپاره لاره پرانیستې ده. تر دې وړاندې د طالبانو او ایران پولیساتو ترمنځ له ناندرو وروسته د هرات اسلام کلا بندر په لنډمهاله توګه وتړل شو، خو اوس طالبان ټینګار کوي چې په دغه بندر کې وضعیت په عادي توګه روان دی.